ننګرهار کې د نرګس ګل دودیزې مشاعرې ترسره کېدل. هر دښمن زموږ د خاورې ورکه او نیز کړې، د وطن نه راته جوړ کړې ګلستان. بې له تا نه مې بل چاته سر ټیټ نه کړې، تل په هسکه غاړه ما لرې افغان. د شهید سوال او زاري ومنې خدایه، په خاطر د خپل حبیب او د قرآن. یا د مشاعره چې د اطلاعات او فرهنګ ریاست له لوري ترسره شوه، د ادارو مسؤلینو، فرهنګیانو، شاعرانو، لیکوالانو، د ادبي بهیرونو غړو او عامو خلکو پکې ګډون کړی و. د اطلاعات او فرهنګ رئیس قاري نور محمد حنیف پر افغاني کلتور او فرهنګ خبرې وکړې او زیاته کړه چې اوس د دې وخت دی تر څو د شعر او ادب په ژبه د نظام ملاتړ، یووالي او د هیواد آبادۍ ته کار وکړو. او موخه هدف زمونږ دغه مشاعرې دا وه چې تر څو دغه شاعرانو دغه احساسات او دغه جذبې مړاوي پاتې نشي. په دې برخه کې زمونږ د ننګرهار ولایت ادیبان په دغه مشاعرو باندې خوشحاله دي چې موږ د مشاعرې ترسره کوو. ننګرهار ولایت چې دا د ادب او د علم کور ده، نو الحمدلله موږ دا رقم ډیر پلانونه لرو چې په آینده کې انشاءالله د حمل په اولو لسیزه کې به موږ د نارنج ګل مشاعره هم ترسره کوو. نوموړي ویل هڅه کوي تر څو په دې ولایت کې د فرهنګ او ادب په برخه کې بیلابیل مناسباتي پروګرامونه په خپل وخت ترسره کړي. د اطلاعات او فرهنګ رئیس پر ځوانانو غږ وکړ چې د افغاني کلتور په ساتنې او بډاینې کې هڅې وکړي. همداراز لیکوالو او فرهنګیانو ته د همکارۍ او همغږۍ ډاډ ورکړ. ویناوالو په خپلو خبرو کې د اطلاعات او فرهنګ له رئیس مننه وکړه چې اطلاعات او فرهنګي برخې ته لازمه پاملرنه پیل کړي او غوښتنه وکړه تر څو په دې برخه کې ښه پرمختګونه رامنځته شي. واقعا ډیر ښه په زړه پورې مشاعره وه او دا په خپله د مشاعره یو نوع د وحدت او د یووالي سمبول یا نښه ده چې ټول سره راټولیږي او خپل افکار د یو او بل سره شریکوي. د یو ذات غلامان یو نور مو ټول ژوندون خپلواک دی، د یو ذات غلامان یو نور مو ټول ژوندون خپلواک دی، مسیر مو د سپېڅلی د الله په لور مو یون دی. زموږ ډیرو شاعرانو په خپله شاعرۍ کې د نرګس ګل یادونه کړې ده. کله چې د ننګرهار له نوم سره همیشه بهار لقب یو ځای کو، نو ذهن ته د رنګارنګ ګلونو تصویرونه مخته راځي او په تیره د نارنج ګل او نرګس ګل ګلونه. ګڼ شمېر شاعرانو نرګس ګل ته چمتو کړي د سولې، یووالي او هیواد آبادۍ شعرونه واورول چې د ګډونوالو له لوري یې تود هرکلی وشو. جرې په زړه باندې داغلی یم ړنګ په لاره ځم سلګونې ولی یم ړنګ په لاره ځم سلګونې ولی یم